وما جاء في النوم عن الصلاة باب د په بارد خوب کې عن ان طالبان للمانزن سړی ویدسی حکم یې څنګه ده یو سړی په مانزه باندې وی وی ویدوی طالبان المونځ تر نه پاتې سوی وی په دې اړه باندې ده تی وری حدیث وایا گور طالبانو ذکروا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم نومهم عن الصلاة ذکر کہ نبی علیہ السلام تو خوب دی دوی لمانځنه فقال انه ليس في النوم تفریط په خوب کې تفریط نسته انما التفریط في اليقظه یعنی چې ویده یې مانځه ته راجیګ نسې دی کې ګنا نه ده چې پویسه وای نه نه دي څوک راویښ کی چې ویښ یې او مانځه ته نه جیګیږي دی کې ده فَإِذَا نَسِيَ أَحَدُكُمْ صَلَاتَهُ أَوْ نَامَ عَنْهَا فَلْيُصَلِّهَا إِذَا ذَكَرَهَا طالبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو شپه د غزوی د خیبر نه تیراتله بیرته راګرځید په لار کې رسول صلی اللہ علیہ وسلم او صحابه واړول او ویده کېدل اراده یې نه ول بیا صحابه ویلي ویده بسو بلال رضی الله عنه ورته لزه تاسی خوب یعنی زش پا چار مدر تا اچھا دی ویدسو بلال رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام ویدسو ورس ترازی بخاری کے مرا روان دے لیلت تاریس اغم ویدسو بلال رضی اللہ عنہ ویدسو ویو چھ بلال رضی اللہ عنہ ویدسو ویو نو نبی علیہ السلام تے سہر راجیک سو او لدی جن ایدا اوخا بارون ایو تر لدی جن الارل بل چر تا التی منزنو المر چھ پی ولگی دو پا دوی باندے دے المر وڑان گورا ویخ کرد وز دلته مساله دار دغه لیله تو تاریخ چې نبی له سلام نه د سحر مونږ پاتې سو یو واری دا په اسلام کې دا پېک سوي کڅو واری سوي نو پدې کې د علماو اختلاف د علامه محمد یوسف بنوري رحمه الله وی یو ری وی چې په لار د مکه کې و باز ری ویتونو کې راضی بازو کې راضی چې دا په لار د تبوک کې و باز ری ویتونو کې راضی طالبانو چې دا په جيش العمراء کې و علامه محمد یوسف بنوري رحمه الله په دې باندې بحث کړی د محاکمه داسې کړې ده دی وایي چې ډېره ښه محاکمه به نوري صاحب کړې دی وایي چې ظاهر ته ګورې د الفاظو روایاتو ته ګورې داسې معلومیږي چې دا قصه متعدده سوې ده څو وارې د نبی علیه السلام دوی نه په سفر کې داسې د سحر مونځ قضا سوی ده یا دوه وارې یا درې وارې متعدده سوې چې الفاظو ته ګورې خو چې حکمت ته یې ګورې علامه به نوري صاحب وایي نو حکمت خو تقاضا دار دا ویده کړی نبی علیہ السلام چاو الله دی څه دی پاره ویده کړی چې دغه حکم امر وخی چې دا کوي د سوي نه وای طالبانو دا حکم بچاو چې دا حکم امر وخی نو دا حکم خو په ليله تو تاریخ کې معلوم سو بیا ویده کېدل ته څه ضرورت الله بیا نه ویده کاو سخت عجیب محاکمه کړی الفاظ ته چې ګوري الله مبنوري سی بوي د سې تر معلومیږي چې دا قصه دی متعدد سوي او چې حکمت ته ګوري نو حکمت خدا او پکې چې الله په لیلۃ التحریس کې نبی صلی الله علیه وسلم ویدک دا ویده کېدل دي څه دی پاره د دې په خاطر ویده کول ول طالبان ورونو چې حکم ورزدکی نو په یو ور باندې کار وسو کنه بیا ورته څه ضرورت ده دا محاکمه الله مبنوري سیب کړي اوس طالبان ورونو تاسې دې ته خبر ته غوګونی سي دغه تکای اذا نسي احدكم الصلاه كبير سو يودي تاس نلمنز او نام عنها يا تري ودسو فليصلها غور چ خو چ ودس ول لمنزنا فليصلها دا منز ديو كي اذا ذكرها كل چ ور پياتسو غور وست مثلا سحر منزنه ودس ول دس وقت کی راجیک سولی چ اغه وقت کراهت نو څه وخت به دا مونځ کوي د شافعیانو مذهب دا د طالبانو ورونو شوافع وی شافعي علما وی بس هر وخت کې چې راجیک سولی بس همغه وخت کې به مونځ کوي هر وخت چې راویک سوی ولو که دا وقت دي چام وي وقت مکروه هم وي
مثلا مازیګر وی د سوي وی له منځنه دی غروب په وخت کې راغ اسولې یم ولو که دغه حالت کې بیم کوي اگر چلته خو دې موږ په مذهب هم جایز دی له عصر یومي هم دارنګ د استوا حالت کې ولو که دغه حالت کې مو بس کې به تاسې ما په خبر پوه شو نو شافعیان وی وی که منځنه وی د سوي وی راویک سولې هر وخت کې چې راویک سولې غه حالت کې منځر ته جایز ده نو کراهیت حالت وی وو که د کراهیت حالت اما احناب توی احناب رحمهم الله دوی وی چې نه د المون څه ده په لمانځه کې مثلا درنویرو او یا المونځ درنویرو یا لمانځه نه هغه سولې څه ورته وایي ویده سوی ولی چې بیرته راویک سولې که دا وقت د کراهیتو نه به یې کوې مونځ به تاخیر کوې چې د کراهیت نه اوته بیا به یې کوې بس دلته طالبانو د احنافو د شوافیعو په خپل مابین کې جنجال ده نبی علیه السلام چې کله لیلۃ التحریس کې راجیک سو کنه چې راجیک سول بس دی جنې هغه واړول دا بارونه یې وتړل دی جنې لاړل وړاندې یو بلې دشتې ته لاړل هلته یې منځونه وکړل دلته یې ولې ونه کړل دا تاخیر یې ولې شافعیان وی د تاخیر دی وجنه وکویلې چې په دې دشته کې شیطان ده مونږ غلط کړی او دې دشته کې مونږ نه کو دا تاخیر له وجې د شیطان او دې دشته کې شیطان والته لاړل مونږ احناب څه ویو نه د تاخیر د دې وجنه و چې دا ول وخت کې چې راجیک سول نه وای چې لمر راوخت په دوی وړانګې ولګي د وای سو دا وخت کراهیت وخت طالبان نبی صلی الله علیه وسلم د تاخیر د دی وجنه وک چې وخت له کراهیت نه وزي الته بل چیرته وک خبر باندې پوه شولې خبر کو نو شوافی خو علت دا ولی او احنافی دوی شافعیان وی طالبان لدی حدیث استدلال کوي تحول عن هذا المكان الذي اصابت فيكم غفله وس د دغه حدیث نه یو جواب علامه عبدالحی بحر العلوم عبدالعلی اللکنوی کړی یو کتاب د طالبانو رسائل الارکان نومیږي یو جل کی کتاب د په فقه کې ډېر ښه کتاب ده او دا د مونږ په هند کې یو عالم تیر سوی علامه بحر العلوم نومیږي بحر العلوم عبدالعلی اللکنوی دا هغه سړی د طالبانو چې فواتح الرحموت په مسلم ثبوت باندې کړی ده ډېر عمیق مولا طالبانو په هند کې یو له علماو نه دا تیر سوی دی داسې وایي د دغه حدیث معنا فاذا نسی احدک خو طالبانو لږ راسره متوجه سی چې دا خبره ډیره عمیقه ده عمق ته ځو څه وایي اذا نسی احدکم یا اذا نسی احدکم کویر کړل سول یو دی تاس نه مونځ او نام یا وید سول دی مانځ نه فلی یصلیها اذا ذکر دغه اذا څه ده اذا ذکرها کی کمه اذا ده نو دی وی دغه حدیث نه شافعیانو ته الته ګوره د حدیث نه خو داسې معلومیږي فلی یصلیها اذا ذکرها کدا اذا وقتیه سی یواری به طالبانو زه تاسې د اصول فقه په یوه مسله باندې پوه کم علما د علمي انورشاه کشمیری دا خبر کړي انورشاه کشمیری رحمه الله وایي چې بعضې علما اصل کې دا خبر رښتیا هغه کړې ده در علامه بحر العلوم عبدالعلی اللکنوی کړي پر رسائل الارکان کې کیدای سي دا دوه جې چیرته کړي بیګا ما وکتی وج کې مې پیدا کړله خو هلته ډیره مختصره ودلته مفصله نقل کړي کیدای سي بل جې کې بیا کړي وي داسې لیکلي تاسې خبرې ته غوږ ونیسئ دا اذا څه ده اذا کله دا اذا کله لپاره د تاغه دپاره راځي د زرت دپاره راځي لپاره د عموم د ازمینو اذا د زرت دپاره عموم د ازمینو دپاره اذا ذكرها هر وقت د اوقات کې چې ورپیات ولا فل يصليها نو عموم د اوقات نو خو وقت کراهیت ته معلوم شوی دی وی علامه بحر العلوم وی چې دا د احناب او د شوافیع د پاره الت دلیل کې د لیسی چې څوک سی دا د شوافیع د پاره الت دلیل کې د لیسی چې
دا اذان د ظرف دی پاره او د عموم دی اوقات دی پاره سی بیا د شافعیانو دی پاره دلیل دا بیا کی کنه و ګورتونی سی اذا ذکرها په هر وقت د اوقات کی چې منظور پیات سو ولو کدا کراهیت وقت زک عموم د اوقات خو نغم پکرا فلیصلیها بیا دی منځو کی بیا د شافعیانو دی پاره څوک ده او کچیر ته طالبانو د شرط محض دی پاره سی عموم دی وقت دی پاره نسی بیا طالبانو ی دوی دی پاره دلیل نه ده اذا ذکرها په دی شرط چور پیات سی بیا دی وکی په دی شرط چور پیات سی بیا دی وکی یعنی اذا ذکر اذا چی شرطیه سی په دی شرط چی دا منظور پیات سو بیا دی وکی خو په عموم د اوقاتو کې دنه کوي چور پیات سو په دې شرط چور پیات سو ودی کی او دا وقت کم وقتو وقت صحیح او وقت کراهیت نه بیا طالبانو دوی دی پر دلیل نه خبر پوښ مسله ده سره طالبانو یو سړی ای وس علامه انور شاه کشمیری رحمه الله دغه د اصول فقه مسله چې په ایزا کې دا د سې ذکر کړي ګوره یو سړی ویلې اذا لم اطلقك فانت طالق اخوان کوي طالبانو اصول فقه خو چې تطبیق یو کی هر څوک په تطبیق نه پویږي یو کتاب طالبانو چې په تطبیق باندې پویږي ابن الهمام د یو انور شاه کشمیری د کتابونو کې یادی ابن الهمام طالبانو ډیر خو اصولی د فتو القدیر کې ډیر اصول فقه استعمالی ننم یو خبر درته کوم بیا تاسو په خبر پوی کوم تاسو خبرې ته لژواګ ونی سي طالبانو څومره خوند وراله ګوره اذا لم اطلقك یو سړی خپل خزی ته ویلې کتم طلاق نکړې فانت طالق دلته ایزا کم ایزا ده که ایزا طالبانو د شرط پارسی په دې ایزا لم اطلق کې په دې شرط باندې چې طلاق می نکړلې فانت طالق تبیا طلاق کې می طلاق نکړلې ته طلاق که طالبانو یعنی په ژوند کې مې که طلاق نکړې د ژوند په اخر کې طالبانو بس طلاقېږي خپله طلاق واکي ځکه ګوره شرط خدا سو که ما طلاق نکړلې نو دما طلاق والی خو چې تر څو زه ژوندی یم چې زه زور تر څو څوک یم ښه نو کله چې څوک سومه مړ سوم بیا چې ژوند کې طلاق نه واقع کېږي خو ګوره که ما طلاق نکړلې په دې شرط که طلاق مې نکړې بیا ته طلاق یې نو خو ژوند کې مې طلاق نکړې ژوند چې ختم سو خپله طلاق شوې لکه شرط موجود سو که ما طلاق نکړلې خو دې ما طلاق والی تر څه وخته په ژوند کې او که عموم دی اوقاتو دی پاره سي بیا معنا څنګه کیږي اذا لم اطلقك په هر زمانه کې مې که ته طلاق نکړلې ته به طلاق یې په هر زمانه کې مې که طلاق نکړلې ته طلاق یې نو هر زمانه خو دغه هم ده چې دا اوس دستي ده دا اوس دستي مې که طلاق نکړلې بس خپله زه چې طلاق واقع سو تاسو په دې اصولو مسله باندې پوه شولې څومره علمي خبر ده اذا لم اطلقك په هر وقت د اوقاتو کې مې که ته طلاق نکړلې طلاق یې نو ښه چې دلته یو دوه ثانیې پې باندې ووتلې طلاق مې نه کړله طالبانې یوه دقه پې ووتله طلاق مې نه کړله ځکه ما څه ورتلي اذا لم اطلقك په هر وقت د اوقاتو کې مې که طلاق نه کړلې ته طلاق یې نو ښه یوه ثانیه چې ووت یوه دقه چې ووتله طلاق مې نه کړه دا هم وخت و که نه که طلاق بس طالبانو خپله طلاق واقع دا مسله تاسې په خبر پوه شو نو علامه محمد یوسف علامه انور شاه کشمیری رحمه الله وی درس رښتیا الله د تنو میګه رسائل ارکان مولا وی وی دلته چې دا د دوی لپاره الته دلیل ګرځېدلې سي د شوافیعو لپاره چې دلته دا اذا د ضرب او د عموم د اوقاتو لپاره سي او که اذا د شرط لپاره سي بیا د دوی لپاره دلیل نه ده طالبان خبر باندې پوه شول یو او یو خبر طالبانو بیا د ابن الهمام د خبرې جواب کړی ده ابن الهمام د سوی طالبان او حدیث معارض راغلل کله چې حدیث معارض راغلل ابن الهمام د سلی کلی طالبان د حدیث نه خود سی معلومیږي زای به او به منو ایزاد تعمیم دی اوقات لري پارت ایزاد تعمیم فلیصلیها اذا ذکرها اذا ذکرها فلیصلی ایزاد عموم دی اوقات لري پارت سره خو ته خو دماغ خبره ته وګونی سکنه
چې هغه احادیث چې مخکې تیر سول په ترمذی کې یا وروسته رښتیا روان دي، په وخت مکروه کې مونځ څنګه ده؟ درې حالتونو کې تاسې مونځ مه کوئ. سری حادیث منع راغلی که نه؟ نو هغه احادیث دې منعي دي. دغه احادیث چې د عموم د اوقاتو دپاره سي، اذا ذکرها هر وخت د اوقاتو کې چې ورپو یاد سو فلیصلیها. دا دین معلومیږي چې هر وخت کې کولی سي، کراهیت وخت کې هم کولی سي. ټکر راغی که رانغی؟ چې ټکر راغی د احادیثو تعارض راغی. نو علامه ابن الهمام وی وی چې کله معارضه د مبیح د محرم راسي، ترجیح به چا ته ورکوي؟ ویده غوندې یی طالبانو، ویده ترجیح به محرم ته ورکوي. ګوره طالبانو، هغه حدیث چې منع راغلی دغه درې وختونو کې منځونه مه کوئ، دا مکرو دي، تحریمي مکرو دي. صحیح ده؟ دې حدیث نه څه معلومیږي؟ اذا ذکرها فلیصلیها، اباحت معلومیږي. نو ابن الهمام وی چې کله معارضه د محرمو د معارضه د حدیثینو راغله، مبیح محرمو، ترجیح به محرم ته ورکوي. نو چې محرم ته دې ورکړه طالبانو، دا مطلب چې نور منځونه به هم وخت مکروه کې نه کوي، دغه منځ دا به هم په وخت مکروه کې نه کوي. دا د چا مذهب سو؟ ابن الهمام مذهب سو. خو د طالبانو رد پې کړی دی. چا رد پې باندې کړی ده؟ دا د رسایل الارکان مولا علامه بحر العلوم اللکنوی رحمه الله په ده باندې دی. بی دلته بیخي معارضه سته ده، دی وی بیخي دلته معارضه سته ده. هغه حدیثونه چې منع راغلی طالبانو، هغې نه په دغه درې وختونو کې لمونځ کول مکروه ده. منو یې که نه چې د درې وختونو کې لمونځ څوک ده؟ دا مکروه ده، دا موږ منو ده سره. پاتې سوه طالبانو ورونو، دغه حدیث چې دلته راغلی ده، دا حدیث خو که عامې راواخلي، نو بیا ګوره کله چې یو سړی لمانځه نه ویده سو، فلیصلیها اذا ذکر. اوس حیزم دې کې ور شامله سوله کنه؟ نو حیزم چې کله مونځ ور په یاد څه تبې کوي؟ ستا پې باندې مونځ نه، علی وجه صحیح کوي طالبانو. نو علی وجه صحیح دا معنی طالبانو، یعنی دلته دغه حدیث کې چې امر ده فلیصلیها اذا ذکرها، مونځ دیو کې کله چې ور په یاد سي. دلته طالبانو فلیصلیها مونځ دیو کې اذا ذکر چې ور په یاد سي، خو په وقت صحیح ها کې قید به ورسره لګوي. نو چې دا قید ورسره ولګاو، علامه بحر العلوم وایي د هغه حدیثو د نهی او د دغه حدیث کې هیڅ تعارض نشته. هغه وایي مه یې کوئ. دا حدیث څه وایي؟ دا هم نه وایي چې په هغه حالت کې وکوئ، دی وایي وی کوي په هغه وخت کې وکوئ چې صحیح وختونه. د دې په خبر خو پوه شولی که نه؟ خو طالبانو ورونو، علامه انور شاه کشمیری رحمه الله یوه خبر کړې ده په فیضل په عرف الشذی کې، هلته یې لیکلي دي، وایي د رسایل الارکان مولا چې د اصول فقه په مسله باندې دا مسله بنا کړې ده، وایي دا بنا صحیح نه ده. چې دا اذا د عموم د اوقاتو دپاره سي او که شرطیه سي، وایي صحیح نه ده. علامه بنوري صاحب وایي نور خبر ده نه ده ذکر کړې چې ولې رښتیا. هملته یې ډېر لنډو الفاظو کې ذکر کړې، دی وایي نور یې نه ده ذکر کړې چې ولې دا په هغه بنا کېږي نه. خو همدغه مسله ده، نه دي ویلي چې ولې نه پې باندې بنا کوي. یعنې ګور رسایل الارکان مولا خو داسې ویلي چې دا مسله بنا په هغه اذا د اصول فقه په مسله ده. اذا لم اطلق کیف انت طالقون، که شرطیه سي که اذا سي، په هغه مسله باندې دا کشمیری ویلي چې دا خبره چې بحر العلوم کړې دا په هغه باندې بنا نه ده. او بیا علامه بنوری رحمه الله را جکسوی، علامه بنوری رحمه الله د بدایه د ابن رشد نه یو خبر نقل کړي. طالبانو په اسلامي امت کې یو سړی تیر سوی، ابن رشد ورته وی، مالکی د تاسو به نوم اوریدلی، ډېر لوی مولا تیر سوی طالبانو، د دنیا یو لوی فیلسوفانو نه تیر سوی، او په اړه موضوع باندې د کتابونه لري. ابن رشد یو کتاب د البدایه نومیږي، ډېر ښه کتاب د طالبانو، ډېر خوندور کتاب د ما سره شته یو جل کتاب. نو په دې کتاب کې دی د فقهاو چې خپل منځ کې اختلاف ده، د اختلاف جرړې راباسي، خو ډېر په لنډو الفاظو یې راباسي. دلته طالبانو ابن رشد یوه خبر کړې ده، دی وایي طالبانو چې دلته اصل کې دغه اختلاف چې دا په مابین د عموماتو کې راغلی، د حدیثو بعضی حدیثو کې طالبانو، یعنی د معارضه اصل کې د حدیثو په مابین کې راغلی. هغه حدیثو نه داسې معلومیږي چې تغه درې وختونو کې مونځ مه کوئ، له دې وخت نه اذا د عموم د پاره سي. نو دا معنا تاسې که قضایي لمونځ درنه ویرو یا له خوبه راجګ سي، ولو که پاره کراهیت وخت کې مو ویکه،
نو هغه حدیثونه من راغلی له دې حدیثونه څوک راغلی؟ نو دلته طالبانو بعضې علما راغلي دي راپورته سوي داسې چل کوي، یو حدیث له بل حدیث نه خاص کوي، یو حدیث له بل حدیث داسې وایي طالبانو. هغه حدیث عام راغلي، شافعیان داسې وایي، هغه حدیث څوک راغلي؟ عام راغلي دي. چې عام راباندې دغه عموم نه دغه مونځ، تاسې مونځونه مه کوئ په دې درې کراهیتو مونځونو کې. دغه نن حدیث کې طالبانو خو که له خوب نه راجیک سولې کراهیت وخت کې دا مونځ بیا دلته وکړه، دا استثناء غوندې ده. خبر باندې پوه شولې؟ دغه د ابن رشد خبره چې ده، دی وی دلته معارضه په مابین د حدیثینو کې راغلې ده. چې معارضه په مابین د حدیثینو کې راغلې ده، هغه احادیثو د دې احادیثو په مابین کې معارضه د ابن رشد وی. او دا معارضه داسې ده لکه ابن الهمام چې کومه خبر کړې وله، چې دا معارضه طالبانو د مبیحو د محرم ده. بحر العلوم مولا چې ویلي چې معارضه نسته ده، دا صحیح نه ده، بالکل معارضه سته ده. هغه احادیثو نه معلومیږي چې څوک مه کوئ مونځ مه کوئ. دې احادیث نه معلومیږي چې وی کوي. شافعیان د استثناء په شکل ذکر کوي، وي دا لغه عموم نه استثناء ده. موږ وایي نه طالبانو دا حدیث دغې سره معارض ده. نو معارض موږ جمع په دې ترتیب باندې کوو چې جمع په مابین د مبیحو د محرم کې راغلي ترجیح چا ته ورکوو؟ محرم ته ورکو. نو بس موږ وایو چې دلته به یوه خبر وي، فلیصلها اذا ذکر، مونځ به کوي دی په هغه حالت کې چې څوک وکي چې وخت صحیحه وخت وي. او بل دا ده طالبانو دا استثناء بیخي صحیح کیږي نه، ځکه هغه احادیث د نهی چې دي طالبانو هغه بیخي احادیث حد تواتر ته رسیدلي. نو چې حد تواتر ته ورسېدل، نو دغه حدیث چې دی دا اخبار احاد دي. نو چې اخبار احاد سول طالبانو، نو په دې باندې څوک نشي راتللی، د هغې تخصیص نشي راتللی یو. او دویم دا نه طالبانو د هغې نسخه ورباندې راځي په دې احادیثو باندې، باید داسې چل وسي چې هغه متواتر حدیثو د دې نسخه ورباندې راځي. دا موږ د احنافو مذهب سو. او بل دا نه سنتي فعلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ده طالبان د موږ د احنافو دپاره. یو خدا سو طالبانو چې موږ حدیث هغه دي متواتر دي، بل دا نه طالبانو چې احادو باندې متواتر منسوخ کې ښه ده که متواترو باندې منسوخ احاد منسوخ کې ښه ده. یو بل دا نه طالبانو د موږ دپاره تایید څه ده هغه حدیث د منع راغلي، او بل دا ده دغه احادیث د منع چې دي او دغه د باب حدیث چې ده، دغه د باب حدیث کې د علت التعاریض دا فعل د نبی صلی الله علیه وسلم د موږ مؤید ده. نبی علیه السلام ولې دلته دستي مونځونه که چې بیا له دې دښتې نه ووته؟ دغه تاخیر هم د موږ مؤید ده، ځکه دا وخت وخت دي چاو د کراهیت وخت. الله دې وکړي چې په خبر باندې پوه شوي. ښه، اوس ته خلاص کا حدیث باب. چې د موږ د احنافو مذهب ده کنه، او تغربه کې طالبانو بیا هغه عصر یومي د موږ د احنافو مذهب صحیح ده. خو یوه خبره دلته بل هم در سره واوري. ګوره د رسائل الارکان مولا خبره داسې شوله وي چې بیخي تعارض ته ده نه. د ابن رشد خبره دا ده چې د دواړو حدیثو په مابین کې څوک ده تعارض ده، یا به تطبیق کوي یا به هغه ناسخ دا منسوخ ګرځوي، او یا به لکه د ابن الهمام غوندې خبر کوي چې دا مبیح دي او هغه محرم دي. چې کله معارضه د مبیح د محرم راسي چا ته به ترجیح ورکوي؟ زه دا باب خوم طالبانو تیر باب سره تړلی باب د کش ورکه مولانا. دا باب ما کتلی طالبانو، خبره دومره اوږده ده چې سات ته ګورم وخت نه ورته پیدا کیږي. مونږ ټالی پوره کېدو باندې